د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې کوچنی اختر په مختلفو ډولونو سره ومانځل شو. په ټول پاکستان کې د مې په درېیمه اختر وو. د پنجاب په ملتان کې ښځې هم د اختر لمونځ ادا کولو لپاره جوماتونو ته ورغلې وې. د اختر لمونځ وروسته خلک خپل خپلوانو کره لاړل. آج هم عید پر یہاں اپنے چاچو کے گھر آئے ہوئے. مونگ نن پو اختر کی دخپل تر کر راغلی یو. مونگ دلتا پو شریک ڈوڑے خرو ل مشرانو عیدی اخلو ل اختر خواندون اخلو دیر خوان تر اخلو بہت انجوائے کرتے ہیں. په افغانستان کې بیا اختر د مې په لومبۍ نیټه وو. د طالبانو په اوسني حکومت کې دا لومبۍ کوچنی اختر وو. هغه د اسلامي امارت مسؤلینو څخه پوره توجه غواړو چې دغه ځایو ته توجه وکړي. د شام په ادلب کې بیا ماشومانو له وړوکي اختر ډېر خوندونه واخیستل. د مې په دوهمه ماشومان میلو ته لاړل او هلته یې زانګوګانو کې وزانګل. د قطر په دوحه کې بیا مسلمانانو په دوهمه مې په پټاخو او موسیقۍ سره د کوچني اختر هرکلی وکړ.